څنګه د خلکو لنیوکو او پیغورونو ځان وژغورو څنګه د خلکو لنیوکو او پیغورونو ځان وژغورو د خلکو خبرې او کنزلې او پیغورونه شاته دي دوی دا کار ولې کوي ارواپوهان وایي وایي د کامیابۍ یو اصل چې په چا کې معلوموي هغه یې له دې معلوم کوي چې دی به ډېر مخالفین لري بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي نن ورځ موضوع مو انتخاب کړی ده څنګه د خلکو لنیوکو او پیغورونو ځان وژغورو ګوري انسانان هغه مختلف دي په دې کې بعضې داسې انسانان دي چې حتی رب العالمین ته هم ښکنځلې کوي ګوري په حدیث قدسي کې راغلي دي الله پاک وایي وای بني آدم او یعنی زما بنده دا ما ته ښکنځلې کوي ما ته داسې ښکنځلې کوي چې دوی زمانې ته ښکنځل کوي او زمانه زه یم یعنی زه یمه چې شپه ورځ کوم او ورځ شپه کوم او د دې نه حتی ور ایخوا هغه په ما دا تور لګوي چې الله ګواکې ښځه لري یا اولاد لري نو الله رب العالمین هغه د خلکو له ښکنځلو نه ده خلاص همداسې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو او د نړۍ ټول بشریت په دې باندې قانع ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په اخلاق کې په سیرت کې په علم کې په کړو وړو کې په ټولنپوهنه کې په ټولنیزو اخلاقو کې په هېڅ څه کې م هېڅوک پورته نشته خو هماغه هم د دوی له ښکنځلو نه دی خلاص ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها زموږ استاسو مور ده هغه باندې هم د زنا تور ولګولو نو زه ورته څوک یو د خلکو د خبرو پروا مه کوه خلق با تا ته پیغورونه هم در کوي په تا به نیوکې هم کوي د تا مخه به هم ډب کوي تا غیبت به هم کوي همدې ته ورته کوښښ به کوي چې په یو نوع نه په یو نوع تا ته تکلیف در ورسوي خو ګوره د خلکو خبرې او کنزلې او پیغورونه شاته دې نه کي له خپل مسیره دې منحرف نه کي تر ټولو مهم ټکی دا دی دا خلک چې الله ته ښکنځلې کوي ناپوهان دي همدغه ناپوهان تا ته هم ښکنځلې کوي تا پسې غیبت هم کوي تا پسې هم سپکې سپورې وایي دوی دا کار ولې کوي ځکه ته په دې ټولنه کې یا ښه نوم لرې یا ښه مقام لرې یا ښه شهرت لرې یا ښه مال او دولت لرې تر هغه تر پورې دا خلک غږیږي تر څو یې له هر څه نه یې خلاص کړی په وچ ډاګ یې نه یې کینولی نه دې پرېږدي هغه نو څنګه انسان ده چې هغه پورې خبرې ونه شي ارواپوهان وایي وایي د کامیابۍ یو اصل چې په چا کې معلوموي هغه یې له دې معلوم کوي چې دی به ډېر مخالفین لري ده په وړاندې به ده پسې به خلک ډېرې خبرې کوي ده به ډېرې پښې وهل کېږي همدا د کامیابو خلکو نښه ده ته باید سمندر شې د خلکو خبرې په تا کې داسې شي لکه سمندر ته چې یو څوک تیږې غورځوي سینه باید فراخه کې دې خبرو ته د خپل مسیره دې باید منحرف نه کړي ډېری خلک دي د خلکو د نقدونو له وجې نه یا د دې لپاره له ډېر څه شاته پاتې دي چې خلک به څه وایي یا د خلکو خبرې دي یا د خلکو پیغورونه دي یا نیوکې دي د دې وجې نه دی بیخي مخکې تلی نه شي نو تر ټولو ښه حل لاره همدا ده چې د دې په وړاندې هېڅ ځان مه پویوه ځان بې باکه کوي ما وویلې تر څو مو چې په ځمکه راونه غورځئ تر هغه پورې م نه پرېږدي ته د دوی په وړاندې داسې عکس العمل وکړه
که څوک پتا باندې پیغورونه کوي، پتا باندې ټاپې لګي، پتا باندې تورونه لګي، ته د هغوی په وړاندې که کولی شي نیکي ورسره وکړه. مثبت ځواب ورکړه، که نشي کولی سکوت اختیار کړه، پرېږده هغوی په خپل غصه کې ومري. الله رب العالمین په قرآن کریم کې څه وایي؟ قل موتو بغیظکم، ووایه دوی ته چې په خپله غصه کې مړه شئ، پرېږده. همدا ځواب ورته ورکړه، دا ځواب په عمل کې ورکړه، سکوت وکړه د دوی په وړاندې، پرېږده چې دوی په خپله غصه کې مړه شي. کله کله انسان داسې عجیب حالت سره مخ شي چې حیران پاتې شي چې اوس په ځمکه ننوځم که آسمان ته وخیژم. کله کله د یو چا له ټاپو سره مخ شي، یو څوک داسې ټاپې در باندې ولګوي، څوک د ریاکاره ګڼي، څوک د کبرجن ګڼي، څوک د ارهابي ګڼي، څوک د ټورورسټ ګڼي، مختلف یا مختلف نوع ټاپې په تا باندې لګوي تر څو تا په دې ټولنه کې بدنام کړي. خو نه، زړونو مالک رب العالمین دی. کوښښ وکړه ته او الله خپله رابطه جوړه وساتئ. پرېږدئ چې خلک په تا باندې څومره ټاپې هم لګوي، څومره پیغورونه هم درکوي، څومره نیوکې هم درباندې کوي. ګورئ، الله په قرآن کریم کې فرمایي لومت لائم، په واضح او صریحو ټکو درته وایي، د خلکو د ملامتیا پروا مه کوه، مخته ځه. دا چې تا ته پیغورونه درکوي، دا چې په تا نیوکې کوي، دا تا نه سوځي. هغه څه چې ته لري دا یې نشي ترلاسه کولی، نو دا تا سره حسادت کوي. عالمان وایي و یو څوک ولې په یو چا باندې کوډي او سحر کوي، وایي ځکه هغې ته لاس نه رسیږي، حسود چې د دې سره حسادت پیدا کی، زور یې پې نه رسیږي، بیا ځي له بلې لارې پې اټیک کوي، وار کوي. نو ته کامیاب یې، پیاوړی یې، په یو ټولنه کې بریالی یې چې ته مخالفین لرې. که ته دا ګمان کوې چې زه دې هیڅ مخالف ونه لرم، دا یو خوب دی، دا نه پوره کېدونکی ارمان دی. ځکه چې الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم او ستر علما او صالحین له دې حالته نه دي خلاص شوي، نو زه ورته څوک یو؟ بې غمه خپل ژوند ته ادامه ورکړه، همدې کې دې کامیابي ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.